نو تبلیغیان وائی چې په خدمت سره الله تعالی ملاویږي. نو زه درته ښیم کنه. یو صحابي وايي رضی الله تعالی عنه چې د نبی اسلام خدمت مې وکړه، د اوداسه ضروریات هغه له مې برابر کړل. چې د اوداسه ضروریات مې برابر کړل، چې نبی اسلام مې خدمت وکړ، نو ما ته وی چې څه غواړې وایه. نو په ایمان یې وایي چې رسول پاک ویلي دي څه غواړې ورکړه. الله کوي که رسول پاک یې کوي؟ څوک یې کوي؟ نو دا رسول پاک بده خبر کړي چې څه غواړي زمانہ. نو دا د دې شیطانان نظام بس کوي، ګوره خطا کوي بیا څه وایه. بیا خو دا اعتراض پر رسول الله هم دی. صاحب صاحب دا یاد ساته، یو حقیقت دی بل مجاز دی، دی کې فرق دی. صاحب ورکون کے حقیقتاً اللہ تعالیٰ دے بندے سبب دے، دا اسباب والے خبر بنا دا المسائل بالوسائل. سوک دے خطا نہیں کسے، سوک دے خطا نہیں. نو نبی علیہ السلام مبارک ورتوائی سوالے نو پہ ایمانی وائے پہ خدمت میلاو شو کا میلاو نشو سوالے. دا صحابی ورتوائی چستا ملگرتیا والم پہ جنت کی غواړي. ماشاءالله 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 دا ژوندی سړی دی. صاحب دا ژوندی سړی دی. صاحب وی ستا ملګرتیا غواړم په جنت کې. د نبي اسلام ملګرتیا مولوي صاحب 2,48,999 مقامات چې سوی طے کی اله رسول پاک سره ملاقات وکړي. 2,48,999 مقامات دی د نبی صلی الله علیه وسلم سے بڑا خبر ہونا دا سوالوں کی بنی آدم خونا دے سے او بادشاہ دے سے یہ درجہ کم دا درجہ اولیاء کے اللہ دے پر درجہ حسانی کے رسول اللہ دے سے نو سبحان اللہ سنشن دے صوفیت پلارے باندے چھے دے حضور ملگتیا والے 2,48,999 مقامات دی. امام شارانی بخول کتاب کی لکلی سے اور دا مقامات پہ کول دا دے ارچا کرنا دے سے پا دے لگ سیز باندے دا مقامی ہوند. وی سوالے رسول پاک ہوتا ہی سوالے وی استا مرافقت استا ملگرتیا پا جنت کے غالم وی سعیدہ عارضہ دے منظور دا خو یو کار ما سر ہوکا ما سر امداد ہوکا وی سی امداد منظور دیر کوا نو سب استا منظوری سب کوشش ہوکم ما سر بدا مرافقت رسول جنت کے ساتھ. سبحان اللہ.